Bismillahirrahmanirrahim. Students, زمونږ اوس کوم ټاپک چې دی هغه د ټیشوز. نو موږ به ټیشوز چې دی هغه به وایو او بیا به موږ د هغې سره پلانټ ټیشوز چې دی هغه به بیا انشاءالله موږ وایو. نو یاد ساتئ څومره چې سټوډنټان دي نو هغه خو فعلا د ټیشو ډیفینیشن چې دی هغه صحیح نشي کولی. ګروپ آف سیل چا نه کم سټوډنټ نه تپوس کوو نو هغه وایي ګروپ آف سیل. ټیک ده دا موږ وایو ګروپ آف سیل خو دا ډیفینیشن لږ ټیک پکار دی او فنکشن پکار دی. ټیشو څه ته وایي ګروپ آف یا لیر آف سیل. دا لیرز دی یا ګروپ دی د سیلو ډیټ ورک ټوګیدر. یاد ساتئ د دې مین کار به صحیح دا به ورک ټوګیدر دا به یو ځای چې دی هغه ورک کوي ټو پرفارم ا سپیسیفیک فنکشن. ولې به یو ځای ورک کوي؟ ځکه به یو ځای ورک کوي چې دا یو خاص فنکشنز چې دی هغه څه کوي پرفارم کوي. یعنی موږ سیلونه وګورو نو سیلونه څه دي هغه راجمع شي او یو خاص کار چې دی هغه وکړي نو هغې ته بیا موږ څه وایو ټیشوز وایو. تاسو به داسې ډیفینیشن نه لیکئ چې ګروپ آف سیل از کالډ ټیشو. نو ګروپ آف سیل ډیټ ورک ټوګیدر ټو پرفارم ا پارټیکولر فنکشن. نو پرفارم ا پارټیکولر فنکشن بیا ورته موږ چې دی ټیشوز وایو. اوس پلانټس یا انیمل چې دی هغه د ټیشوز نه جوړ دي صحیح ده او ټیشو څه کار کوي یو کامن فنکشنز چې دی هغه پرفارم کوي. اوس څه ارګانیزم زموږ سره داسې دي چې هغه یونیسیلولر دي لکه والواکس. دلته موږ دغه ورکړلی اگزامپل ورکړلی والواکس چې دی دا یونیسیلولر کولونیل ارګنایزیشنز دی دغه کې جوړي لکه بیکټیریا شو یا سلایم مولډ شو. نو دې کې څه دی ډونر فارم ټیشو دې کې ټیشو نه وي. ولې چې دا یونیسیلولر دی یا یونیسیلولر کلونیل دی. ټیشوز خو به هله راځي چې کله ډېر سیلونه چې کوم دی هغه څه شي راجمع شي او هغه ډېر سیلونه بیا یو کار وکړي په یو ځای باندې یو سپیسیفیک کار وکړي نو هغې ته بیا موږ هلو ټیشوز چې دی وایو. اوس به موږ پلانټ ټیشوز چې دی هغه څه کوو هغه به ډسکس کوو. اچھا نو پلانټس چې دی په پلانټس کې کلاسیفیکیشن شوی دی د ټیشوز په دوه مجر ګروپس کې. یو ته وایي سمپل ټیشوز او بل ته وایي کمپاوند ټیشوز. یو سمپل ټیشوز دی او بل څه دی کمپاوند ټیشوز دی. اچھا اوس پلانټس کې موږ ویل څنګه چې موږ وایي په بوټو کې دوه ټیشوز دي. یو ته سمپل ټیشوز وایي او بل ته څه وایي کمپاوند ټیشوز وایي. نو اول پهلا چې دی هغه سمپل ټیشو به موږ ووایو چې سمپل ټیشوز چې دی دا صحیح اونلی سنگل سیل سے بنے ہوتے ہیں. دا یو قسم سیل چې دی هغه جوړ شوی اونلی سنگل سیل سے یہ بنے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے مطلب دا سنگل سیل چې کوم دی جوړ شوی وي. اوس سمپل ټیشوز چې دی د دې بیا فردر دوه ټایپس دي. یو ته وایي میریسټمیټک ټیشوز او بل ته څه وایي بل ته وایي پرماننٹ ټیشوز. یو ته وایي میریسټمیټک ټیشو بل ته څه وایي پرماننٹ ټیشو. نو میریسټمیټک ټیشو یا دې ته ایمبریانیک ټیشوز چې دی هغه هم ویلی شي. یاد ساتئ د دې ټیشو کار څه دی انوالو ان پلانٹ گروتھ نو لارج ویکیول سو لارج نیوکلیس. دې خبر ته لږ سوچ وکئ انوالو ان پلانٹ گروتھ دا میریسټمیټک ټیشو هغه ټیشوز دی چې کم انوالو دي د پلانټس په گروتھ کې. ټیک ده لکه د پلانټس چې کم گروتھ کیږي هغې کې دا څه دي انوالو دي. بیا مطلب دی چې نو لارج ویکیول دې کې ویکیول غټ ویکیول نشته دی. سو لارج نیوکلیس د دې وجې نه د دې نیوکلیس چې دی هغه څه دی هغه لارج دی. ټیک ده اوس د دې بیا میریسټمیټک ټیشو فردر دوه دي. ٹھیک ہے یو ته موږ وایو اپیکل میریسټم او بل ته وایو لیټرل میریسټم. میریسټمیټک ټیشو دوه ټایپس دي اپیکل میریسټم دی او بل څه دی لیټرل میریسټم دی. نو اپیکل میریسټم یاد ساتئ روټ موږ راواخلو یا شوټ راواخلو د هغې چې کوم افیکس دی. ټیک ده د هغې چې کوم افیکس دی لکه داسې اوس فرض که ما روټ راواغستو دا روټ دی صحیح ده. نو دا روټ چې دی د دې څه دی دا حصه چې کوم ده دا یا دا حصه چې کوم ده نو دې ځای ته یا دې ځای ته څه وایي دې ته وایي اپیکس آف د روټ. او بیا شوټ تاسو دا وګوره دا شوټ دی د شوټ دا حصه چې کوم ده دې ته وایي اپیکس آف د شوټ. نو د شوټ د روټ او د شوټ دا اپیکس چې کوم دی دغه پارټ ته وایي اپیکل میریسټم. دغه ځای کې چې کوم ټیشوز دی هغې ته څه وایي اپیکل میریسټم. اچھا اوس د اپیکل میریسټم کار څه دی
د اپیکل مریسټم چې دا ډیوایډ کیږي لکه دا ځای چې شو یا د روټ تم دا ځای واغستو دا ډیوایډ کیږي صحیح ده دا ډیوایډ ان ری ډیوایډ کیږي او بیا ډیوایډ کیږي د دې په نتیجه کې سټیم چې دی تنه چې کوم دا هغه څه شي هغه گروث شروع کی یا دا روټ چې دی هغه نور لاندې گروث چې کوم دی شروع کی نو دې گروث دې قسم ټیشوز ته وایي مریسټمیټک ټیشو ټیک شو دا به د روټ یا د شوټ په اپیکس کې چې دی هغه وي اوس یاد ساتئ گروث ډیر سټوډنټ گروث دوه قسمه دی ټیک ده یو گروث داسې دی لکه داسې دا بره باندې چې کوم دی روان دی د دې سایز چې دی هغه انکریز کیږي نو چې کله په بره باندې زی سایز انکریز کیږي د ته پرایمري گروث نو د اپیکل مریسټم د وجه نه چې کوم گروث راځي یاد ساتئ هغه ته وایي پرایمري گروث مطلب څه دی چې انکریز ان سایز کم سایز چې دی هغه څه کیږي هغه انکریز کیږي او لیټرل مریسټم نو لیټرل مریسټم با کم ځای کې لیټرل سایډ کې وي دی به تھکنس راولي او کم تھکنس چې راولي نو هغه ته بیا څه وایو سیکنډري گروث ورته وایو صحیح لکه داسې اوس دا سټیم دی ټیک ده دننه دا سټیم دی اوس مونږ یې دا څه کېږي لیټرل سایډ چې دی هغه اوږدېږي لکه دا ول دونه ونې دلته تاسو وګورئ دا فرض که دونه شوی نو دې ځای کې څه راغی دې ځای کې تاسو وګورئ د دې په نسبت باندې دې ته وګورئ د دې دا ګروث چې کوم دی سایډ ته چې کوم دی شوی دی یا بیا داسې نور غټ شي که نه داسې نور غټ شي نو کوم داسې چې کوم ګروث روان دی لیټرل سایډ ته دا د لیټرل مریسټم د وجې نه او لیټرل مریسټم د روټ یا د شوټ په لیټرل سایډ کې او دا سره راولي تھکنس راولي موټای راولي په روټ کې او په شوټ کې نو دې قسم گروث ته وایي سیکنډري گروث صحیح ده اولنی گروث مونږ چې کوم وي چې کوم انکریز ان سایز راځي په بره باندې خیږي نو هغې ته څه وایي هغې ته وایي پرایمري گروث او کوم لیټرل سایډ ته چې راځي دې ته هم څه وایو دې ته وایي سیکنډري گروث اچھا ډیر سټوډنټ انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې بیا مونږ وایو پرمننٹ ټیشوز اوکے